الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دقيمت علامات أواغ نخي نخاني تياغ دقيمت تراتلودي يا دقيمت ترانجدي كيدودي دا غيب بيان دا الله بتوفيق سر روانو او منگاغا علامات ذکر کول آغا نخیم ذکر کولی چی آغا وڑی نخی دی او رخ کار شوی دی. آخرنی درس کی آخرنی نخی دا بین شوی چی دا قیامت پا علاماتو کی او علامت دا چی سود با عام شی او زنا با عام شی او شراب سکا با عام شی. فلزی که دی تفصیل شیو او داغ نخی دی چی رخ کار شیوی دی. نونن سبا سود هم عام دی، عام و معاملاتو که او دیر خلق پا دی سود که واقعی دی، او داغشان زنا هم عام شوی ده، د زنا اسباب عام شوی دی، او درشان د شراب وسکه دا هم عام شوی دی. دا غین بعد بیا یو بل نخه د قیامت هغه دا ده سوء الجوار بین الناس، بد ګاونډیتوب. ګاونډیان به د یو بل تپوس نه کوي، د یو بل نه به خبر نه وي، یو بل به تنګوي، په یو بل به د دروغو دعوې کوي، د یو بل حق به خوري. حدیث کې دا راځي، امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړی دی او امام حاکم هم راوړی دی، د عبدالله بن عمر رضی الله عنهما پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی لا تقوم الساعة حتى يظهر الفحش والتفاحش. قامت بداغ پور نرازی چی سو پوری او سو علامی ذکر کردی او دا چی فحش خبری او فحش کارون بعامش او وقطيعة الرحم او خلق بدیو بل سر رشتی پریری. د دې هر یو کوم چې نه دی بیان شوی دی خپل تفصیل به راځي. وسوء المجاوره، او ګاونډیتوب به په دې حال شي چې ګاونډي به د ګاونډي نه تنګي. وحتى يؤتمن الخائن ويخون الامين، امانتګر ته به خلک خیانت ولوي او خیانتګر ته به خلک امانتګر وي. دا علامه او د قیامت دا نخه راښکاره شوې ده، او دا ډېره خطرناکه علامه ده، ځکه چې د دې د لاسه پوره معاشره اجتماعي چې کوم تعلقات دي هغه ټول خرابېږي. زموږ په دې زمانه کې او په دې دور کې گاونڈی دا گاونڈی سر دا حال لے چی دا خپل گاونڈی نم و تم نی معلوم، او دا غد احوال و نم نی خبر، او اکثر وجه دا بیانی چی دا خپلوانو کی نده، او دا یا غریب ده یا مالدار ده. حالانکہ شریعت ډیر پکلکه دا امر کړی چې ګاونډي به د ګاونډي خیال ساتي. په دې باندې زما یو بیان هم شته، الحمدلله، د ګاونډي په ګاونډي باندې حق. پای کې موږ د دې خبرې وضاحت ښه په تفصیل سره کړی. الغرض دلته چې د قیامت په علاماتو کې یو علامه دا ده چې ګاونډي به د ګاونډي تپوس نه کوي.
گاونڈی به د گاونڈی د حق خیال نه ساتي، او گاونڈی به گاونڈی تنگی داغه حق بخوري. قرآن کې الله سبحانه وتعالی هم په دې خبر باندې امر کړی چې د گاونډي سره به ښه کوي، ولجاري ذی القربى ولجاري الجنوب، هغه گاونډي چې ستا په رشته کې دی او هغه گاونډي چې ستا په رشته کې نه دی، د هر یو به خیال ساتي. دا نه چې گاونډي زما خپلوانو کې دی یو بس دا زما گاونډي دی، او که چېرته پردو کې نو بیا نه دی. نه شریعت وایي چې ته به د هر گاونډي خیال ساتي. ګوره، گاونډیان په درې قسمه دي. یو هغه گاونډي دی چې په تا باندې درې حق لري: د اسلام حق، مسلمان دی. دویم گاونډي دی نو دریم خپلوانو کې دی، د دې درې حق دي. هغه گاونډي چې هغه دوه حق لري، د اسلام او د گاونډیتوب، که په خپلوانو کې نه دی، مسلمان دی په تا باندې حق دی، گاونډي دی په تا باندې حق دی. او دریم هغه گاونډي چې هغه یو حق لري، کافر. ګوره، کافر گاونډي یو گاونډي دی ستا او هغه کافر دی، مسلمان نه دی، نو بیا هم د ده په تا باندې یو حق دی، هغه د گاونډیتوب ده. تپوس به کې حال احوال به د گاونډي معلومه. صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی: ما زال جبریل یوصینی بالجار حتی ظننت انه سیورثو. وی جبریل ما تے دے گاونڈی دا حق دمر بیان کو، وی زما دا گمان شو چی یورز با دا جبریل ما تے دام وی چی گاونڈی چی کل مرشینو دے بل گاونڈی دا غپ میراس کی محق تے. دومره وصیتونه و تاغه وکړو، او ته دا هغه وخته پورې کامل مسلمان او مؤمن نشي جوړېدلی چې سو پورې تا د ګاونډي حق نه ادا کړی. سنن ابن ماجه کې حدیث دی: واحسن مجاوره من جاورک تکون مسلما. او وی کوم چې ستا ګاونډي دغه د ګاونډیتوب خیال ساته، ته به مسلمان یې. یو حدیث کې راځي په صحیح مسلم کې حدیث دی: ده من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، لچاچ الله باخرت باندې ایمانی، فليحسن الى جاره. نو دې به د خپل ګاونډي خیال ساتي. لچاچ الله او باخرت باندې ایمانی، نو دې به د ګاونډي د حق خیال ساتي. امام احمد بن حنبل رحم الله حدیث راوړی، امام ابن ماجم راوړی. یو کس راغی به پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې: وكيف لي ان اعلم يا رسول الله، ما تبسم بتلگی چې زه ښه سړی یم که زه بد سړی یم، یا زه چې کوم کار کومه دا ښه دی که بد دی؟ ډېر ناشنا جواب یې ولی ورکو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وی: وی بس د ګاونډیانو نه دې تپوس وکړه نه که هغوی ستا صفتو کوي، ته ښه سړی که هغوی دې بد وي بد سړی. گاونډیانو نه ته پوښ وکړه چې دا سړی څنګه سړی دی. که گاونډیانو ووایي چې ښه دی یو ښه، او که گاونډیانو ووایي چې بد دی یو بدی. دومره شریعت د دې خبرې تاکید کړی. او نن سبا زموږ حال د گاونډیانو سره، بیا تا سره چې کوم انډیوالان په دېره کې اوسېږي، دا هم ستا گاونډیان دي. د کمرې گاونډي، د دیرې گاونډي، گاونډیانو اقسام دي کې یو قسم خو نه دي. د ده سره به ښه کې، د ده تپوس به کې. او دا پیسې دومره به ځان مه زوروروئ چې ځان دې د مرۍ نه نیولی یو د چا تپوس به کې نه کې. د پیسې دیسې شی دی چې د مرګ سره ختمېدونکی شی دی، او بیا به نورو ته پاتې کېږي. ته د هغې د لاسه ځان مه سپکوه او مه خپل ژوند تنګوه.
د یو نیم د پیسو بندگی کوي، عبد الدینار عبد الدرهم لکه حدیث کې راغلي کنه، عبد الخمیصه د کمبل او د صادر بنده به وي، د روپۍ او د دینار او د درهم بندگی به کوي. د دې بعضو دا جګړې چې ویني نو سپک سړی همیشه سپک کار کوي، په کمبل به جګړې، په تولایی به جګړې، په پیټۍ او په بیګ به جګړې، او کیدی شي چې پانډیوالۍ کې په یو څو حلالو باندې جګړې دسې شوي دي که نه شي. ځان هم داسې کلی کړی چې لکه موږ نه یو خبر، دوه حلالې تا ته در واوړېدې وایي، هغه وایي نه یې منم پنځه شلالې دي، چې نه یې منې وایي دېرې نه وځي، او په دې باندې جګړې روانې ده. د کولو خبرې دي، زړه غټ ساته، زړه غټ ساته دروند به ښکاري، او دا پیسې تله عزت نه شي در کولی چې څو پورې دا پیسې ته د شریعت مطابق نه یې لګولي، د هغه وخته پورې بیا به عزتمن ښکاري. د پیسو بندگی مه کوئ، د یو سړی د ریال او د روپۍ بندگی کې آخره کې د سعودي عرب نه په سندر کې اوچت کړی ویسي، نه په ځان لګولي او نه په بل لګولي. دا جمع راغی نو دی به د یخ نه رپیږي، او کوټ به نه اخلي، صدر به نه اخلي، بس پکې موږ لیدلي اسخاونو ته کې کمبل به راچولی په ځان باندې د منګوڼو نه ډک، او بهر به ولاړي. دی موی زه پیسې ګټم، څوک یمه زه پیسې ته ګټي، حال دی دا دی چې بس ښه کمبل کې ګرځي را ګرځي، پیزار بنالی، بوټ بنالی. دې پیسو څه مطلب چې انسان پکې د خپل بدن خیال ونه ساتي، د بچو خیال ونه ساتي، د ملګري خیال ونه ساتي، د ګاونډي خیال ونه ساتي، د یتیم خیال ونه ساتي، د کونډې خیال ونه ساتي، د دین خیال پکې ونه ساتي، په دې چې پیسو باندې کیس ہے. ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی د آدم بچی وی چې مالی مالی، زما مال او زما مال. نو ایستا مال خود دغه دی، کم چې تا وخوړو، او کم چې تا واغوستو، او کم چې دی قیامت ته ولېږو د الله دپاره. بس دا درې خبرې یادې ساتي، دا ستا مال دی حقیقي، کم چې دی خوړلی دی هغه ستا مال و، ځکه چې فایده ری دی اخیستې ده، او کم چې دی اغوستې دی هغه ستا مال دی، ځکه چې فایده ری دی اخیستې ده، کم چې دی مخکې لګلی قیامت ته هغه ستا مال دی، ځکه چې ستا دپاره پروت دی، الله به اجر درکوي. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم باقی هو رسانو ته پاتې کیدونکی ته سره چغې وی چې زما مال او زما مال. خبره مې دی پر راغستې چې په دې دیرو کې د دې انډیوالانو په منځ کې د ګاونډي حق نه پیژني. حضرت یو حدیث بینوم او تاسو پکې سوچ وکئ، امام طبراني رحمه الله دا روایت راوړی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم غوږو ته کولو کې، ما آمن بی، اگه سړی د سره په ما باندې ایمان نه دی راوړی، وګو ته کې دی، اگه سړی د سره په ما باندې ایمان نه دی راوړی، من بات شبعان، چې په هغه باندې شپه دیسي تیرې شي چې خېټه یې ډکی موړي، وجاره جائع الی جنبه وهو یعلم، او ګاونډي وږې اودشي او دته پته یې دې سړي په ما باندې سره ایمان نه راوړی. د امام طبراني دا حدیث راوړی چې یو سړی خېټه یې ډکوي موړي، دې اودشي په داسې حال کې شپه تېره کې په داسې حال کې چې ښه خبرې چې زما د ګاونډي څه نه دي خوړلي، وایي د ده سره په ما باندې ایمان نه راوړی. گاونڈی ته پوس، ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو حدیث کې دا ویلي، وینګولی چې په خین اوبه پکې ډېرې کا، شوروا پکې ډېره کا، گاونڈی له بیا ولیکې. دا قیامت ته علامه بالکل راښکاره شوې ده. ها زمونږ مشران، الله دې زمونږ مشران ټول وبخي،
اغوی به د گاونډي د حق خیال ساتو او گاونډي به د گاونډي سره دي سیوله کرور بلکې درونو نه به هم زیات خواږه او دوی به یو قسم خپل شمارل کېدل چې ده به په ده باندې ننګ او غیرت کوي ده زما گاونډي دی چا به د گاونډي کور ته بد نشو کتی د گاونډي ښځې ته به چا بد نشو کتی د ده په مخ کې او اوس ولعیاذ بالله الله دې به موږ پر دې راواچي چې یو سړی لګیا د ګاونډي د ښځې سره لیڼ جوړ کړی یو سړی لګیا د ګاونډي د لور په شرمولو کې لګیا د هغه خور شرمی لګیا دا خو لا پرېږده چې هغه مرسته ورسره کوي که نه کوي تپوس یې کوي که نه کوي حق ادا کوي دغه پرېږده بلکې د ګاونډي د شرمولو کوشش د هغه د کور د هغه د خور د هغه د مور د هغه د لور د هغه د ښځې چا سره کینې او دا سړی یاره زموږ د ګاونډیه دي دا خراب دي ولې ښځه یې دیسې لور یې دیسې ده که دم که ښځه یې دیسې ده که لور یې دیسې ده که خور یې دیسې ده نو د ګاونډي خو په ګاونډي یو حق لري چې پرده به پېچې اول کار ته ده وکړه چې پرده پرې واچوه دویم که رښتینی په دې خپله خبره کې رښتینی یې او اصلاح دې مقصد یې نو بیا ورشه هغه ته د ورورولۍ په طریقه باندې یو نصیحت وکړه پوه که خو دا خو مطلب نه یې چې ته وشرمو غریب نوم په بازار کې ولیکه چې دی داسې ده او خور یې داسې ده او مور یې داسې ده دا د سپکو خلکو کار دی نو د قیامت یو علامه څه شوه بد ګاونډیتوب ګاونډي به د ګاونډي خیال نه ساتي او دا نښه ښکاره شوې ده بلکې په دې باندې جګړې کې دومره ګاونډیان دې درجې ته راغلل په دې جګړه ده چې دا ستا دې ماشوم زما ماشوم ته کتلي وي هغه یې ویلی لوی لوی سپین ګیري به په جنګ ورغلي ته به ورشي منځ کې ګواښ به کوي چې لکه دا جنګ اخر په څه دی وایي دا د دوی هغه ماشوم څومره پهوي سړی بد ښکاري دا نن سبا داسې حالات دي که داسې نه وي ما ته ووایي چې داسې نه دي زنانو په منځ کې جګړې د ماشوم د لاسه د لارې کوسۍ د لاسه ته به زموږ په لاره نه ځي په دې طرف ته سامان نه وړې او په دې طرف ته آبادي نه کوي او دلته به دا نه دی د لاسه ورانی بلکې تر دې چې د یو بل نه پکې مړی به وکړي دې حد ته ګاونډیتوب رارسېدلی دی د هغې نه بد بله نښه د قیامت هغه ده ده چې فحش خبرې او فحش کارونه به عام شي فحش خبرې او فحش کارونه به څه شي هغه به عام شي یو حدیث کې راځي امام ابن حبان رحمه الله راوړی دی امام طبراني هم راوړی امام حاکم هم راوړی ابو هريره رضي الله عنه روایت ته پیغمبر صلى الله عليه وسلم وی والذي نفس محمد بيده باغ اللهم دي قسم دي چا په لاس کې چې وی زما ساده قیامت هغه وخت پورې نشي راتلی چې سو پورې تاسو د کارونه نه لیدلې حتى يظهر الفحش فحشي بس شي عام بشي د دې حدیث ترجمه به درته وکړم او بیا د باقي چې کوم علامت دي دا به خپل ذکر راځي فحش کارونه او خبرې به عام شي والبخل او بخل به عام شي وګوته کې دی ها او امانتګر ته به خلک خیانتګر وایي او خیانتګر ته به امانتګر وایي او وعول به کمزوری شي او تحوت برخ کارش صحابه کرام یا رسول الله ومل وعول د وعول ستو تحوت ستو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی اکم چی درانه خلق دی مخوریز خلق دی نسب و قوم ولا خلق دی اغه به کمزوری شي او کمزوری بدرانه شي مخوریز مضبوط قومونه او نسبونه ولا بس شي هغه کمزوري شي او کمزوري خلک
او اغ خلق چه معاشره ولی توجه نور کی اغ خلق بسی شی اغا با زور ورش دی حدیث کی زمانگا مقصدی خبره دا نور خو بخبر خبر زی کی رازی یل توی تفصیل کو خو مقصدی داره چه حتی یظهر الفحشو بل یو حدیث دید عبدالله بن عمر رضی اللہ عنهما امام احمد بن حنبل رحمه الله روڑه دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لا تقوم الساعه قامت دا وقت پوری نشرات لے حتى يظهر الفحش والتفاحش ترسو جی تاسو فحش کارونا و خبری نیلی دلی اب بلوم یو حدیث دے امام طبرانی رحمه اللہ روڑے دے انس بن مالک رضی اللہ عنہ ان من اشراط الساعة دا قامت پا علاماتو کی باز علامی وی دادی الفحش والتفاحش فحش خبری و فحش کارونا با عامش قد فحش تعريف ديسكي بالعربي بلغتك ومجاوزة الحد في القبيح من القول والفعل قبيح كارونك أو ويناغانك دهدن تيروتاه فحش خبري بعامشي كنزلي بعامشي ده مقصد دلتداري كنزلي بسيشي عامشی پا مجلسونو بیٹکونو کی با ده زینا خبری کیگی ده دمتوب خبری بکیگی ده عشق او ده عشق سان ده گناونو خبری با عامشی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وحی او ده نخر اخکار شیر ده کنه اخکار شیر منگ چه ده کمی نخی زکر کو ده گوره طولی اخکار شیوی ده قیامت با علاماتو که یو علامت داشو چه فحش خبری با عامش پا مجلسونو کی کنزلی بربادی ویل دا با عامش دا نخی خو عام اخکار شوی دا خو با پختنو کی سم اخکار شوی دا بلکه دا بزغو تکیه کلام داده پا بغیرتوب کی دی حد تورسی چه دا غد تکیه کلام سی اغی کنزلی خور یاد اول دے و کس مور یاد اول بلکہ قام بولا ٹھول یاد کی استاغ قام دیسی کم ہوئی دا فحش خبری دا دا قیامت پا علاماتو کی او علامت او دا دا منافقتو میو نخدا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منافق صلی دا علامت اذا خاص ما فجر کل جی جنکی نو بجنکی کنزلی لیری کئی دا دا منافق صلی نخدا خواه پا بیٹکونو مجلسونو کی دا پیلمونو خبری دا سندرو خبری استا کما جنی خوخ دا جنکی پا قبل منز کی لگی کما لکتی خوخ دے سنگا لکتی خوخ دے دای تصویر دے دا قسم خبری ولیاذو باللہ دا لکانو خبری ولیاذو باللہ یو بل پسی لعنتونو ویل یو بل تکنزلی ویل اٹول فحش خبری تھی او کارون خو فحش عامشی دی موبایل تو گورا کن بازارون تو گورا دا زوانان و حالات تو گورا او طول عامشی دی حالاکہ حدیث کی در ازی امام بیحقی رحم اللہ روایت روڑا دی امام طبرانیم روڑا دی انس بن مالک رضی اللہ عنہ روایت تی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اذا استحلت امتی خمسا فعليهم الدمار زما امت چکل پینزو خبری و پینزو خبرو بند عمل شورو کو پینزو کارون بکرالو نبی بدوی تباکی گی پینزو خبری دی اذا ظهر التلاعن کل چی پیوبل بانی لعنتون ویل و کنزل و بدر دیوبل تشورو کلی او چی کل شراب وسکل او چی کل نارینو ریخم کپڑی استعمالول شروع کرو او چی کل دمی گڑاول پکی عام شو دمی کل گڑاولی او دا ٹنگ ٹکور سامانی دن سر ایخو دو صدور کرو نشو پینزم وقتف الرجال بالرجال والنساء بالنساء
چې کله سړو د سړو نه شهوت پوره کوو زنانو د زنانو نه نو بیا به د امت تباه کیږي. دې کې ما د یوې خبرې دپاره دا ذکر کړ، اذا ظهر التلاعن، کله چې په یو بل باندې لعنتونه عام شو، یو بل ته کنزلي، یو بل ته خیری، نو دا د قیامت بله علامه شوه؟ نه، فحش کارونه او فحش ویناګانې به عامې شي. د هغې نه بعد یو بله نښه د قیامت هغه دا ده چې انتشار التجاره بین الناس رجالا ونساء، تجارت به د خلکو په منځ کې عام شي. د سړو په منځ کې خو لا پرېږده چې زنانه به هم تجارت کوي. دې کې څه حرج نشتی، لکه دا نښې دا مطلب نه چې هره نښه یو چې کوم کار حرام دی حرام دی، خو دا یو علامه ده، یو نښه ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کړي، تجارت به څه شي؟ عام به شي او ډېر به شي. په دې باندې دلیل دی، حدیث کې راځي، امام ابو داود رحمه الله راوړی، امام نسائی، امام حاکم، عمرو بن تغلب رضی الله عنه روایت، او د الله سبحانه وتعالی شکر دی چې زموږ تعلق یې د قرآن او حدیث سره جوړ کړی. په هر خبره باندې الحمدلله موږ وایو، حدیث دی، امام بیهقي راوړی، امام بخاری راوړی، امام مسلم راوړی، امام احمد راوړی، امام حاکم راوړی، الله دا وي، الله پیغمبر دا وي، پلانې صحابي دا وي. د ډېرو لږو خلکو ته الله دا نعمت نصیب کوي. سوچه آسماني دین، هغه دین چې هغه مکه مدینه کې نازل شوی دی، نو هغه دا دین دی. هغه تاویل و ماویل والا دین نه دی. او هغه دین چې هغه بیا او هغه ډلې او هغه فرقې چې د وحي د بندېدو نه څو سوه کاله بعد دې جوړ شي، هغه دې په حق یې بیا خیال هم دی ته کنه. د الله شکر وباسي. او اهل بدع چې زموږ سره دشمني کوي نو هم په دې کوي، مړوي هره خبره دلیل دلیل. ابوالعظم دی و مولانا بدعتي مولانا و د هغه سوالات جوابات اورېدو نو چې چا به ترې سوال کو نو ورته به وي، مفتي صاحب د دې مسلې څه جواب دی د قرآن او حدیث په رڼا کې؟ الحمدلله زموږ نه د دې درسونو نه د دې بیانونو د اهل حق د دې دعوت نه ډېر خیر خور شو. عوامو ته پته ولګېدی چې جواب راکړې څه په رڼا کې؟ قرآن او حدیث په رڼا کې. پوښه به سوال کېدو بس دې سي به وشو، مولوي صاحب د دې څه جواب دی؟ هغه به ورته جایز دی یا به ورته وي نجایز دی. قصه به په دې قضیه ختمه شو. یا به ویلې پلاني بزرګ ویلي کتاب کې کړ، بزرګانو به دې سي وي مذهب کې دې سي راغلي، دا جواب به پوښه کېدو. نو بیا ولې دې مولوي صاحب جواب څنګه ورکو؟ ګور د دې بعضو مولیانو خباست ته ابه جواب دې سي ورکو، دا کار روا دی. په دې باندې بخاري کې ډېر روایت دی دا کار ناروا دی، په صحیح مسلم کې په دې باندې ډېر روایت دی. اکر به خپل کو بیا به سر دې ټنکو لګول، په دې باندې ډېر روایت دی. خو وضاحت به نه کو چې روایت ته څه شي دی. نو ډېرې مسلې په کې ما معلومې کړي چې دروغې وي چې په دې باندې روایت دی. خو ته پته ولګېده که اوس داسې جواب نه ورکومه، هلته د عوام اوس خیر شوي دي نه مني، چې څو پورې د ورته نه ویلي چې الله وي او د الله رسول وي نو خبره دله نه مني. نو د هغې یېرې نه به داسې وي په دې ډېر احادیث راغلي دي، خو نو یو خو پکې بیان که کنه؟ کم ذکرې بیانېږي نه، هغېته په خپل هم پته نشته. خو د دې خلکو د خبرو نه د بچ کېدو دپاره په دې چې ډېر احادیث دي. یو مولا به یو مسله باندې رد کوو، بیتي مولا وایي په دې باندې 35 حدیثونه دي. داسې د عددو مو وایي 35، خو نو ته خو پکې نیم بیان که کنه؟ نیم
ظالمانو به 35 کې ته عوامو ته نیم نه بیانې، بیا خو ته ظلم کې. 35 کې یو حدیث بیان کا، نیم حدیث بیان کا، او بس څه کوي؟ یو ملا مې لیدلی وو، هغه یو حدیث بیانو خو په جدا جدا کتابونو کې راغلی. اوس یو حدیث دی په صحیح بخاری کې هم، په دغه متن په دغه سند سره دی، په صحیح مسلم کې هم دی، سنن ابی داود کې هم. دا به ټول یو حدیث مارلی کېږي، دا به ټول یو حدیث مارلی کېږي، خو جدا جدا محدثین خپل کتاب کې راوړی. هغه به صحیح واوره. حدیث نمبر ایک پلانی کتاب کی دے، حدیث نمبر دو پلانی کتاب کی دے، حدیث نمبر تین دقا حدیث دے، خو جدا جدا کتابونو کی دے. نو بیا پاخر کیوی اتلس حدیثو نے دی بدی باندی عوام غریبانان بیا دقا منگتا ہوئی یرنو یا غم حدیثو نے بیانا والی مقی و خبر نہیں دے دا حقیقت نا چلا حدیثو نے دے سب بیانا والی ہم دا دید اللہ سے ابل رز زمانگا جمعات وران کو په کوټ کې زمونږ د جمعات تورانول وجه دا وه. اهل بدعا چې زمونږ د جمعات توران کو نه، د هغې وجه دا وه. قصپۍ وې، یو کس انټرویو ورکوله، تبلیغي امیر صاحب، نو یې دلته به بیا دوی فتوی ورکوي او زمونږ مولیان خپلې فتوی ورکوي، نو بیا به خلک څه شي؟ ګډوډ به شي، ګډوډ به شي، ګډوډ به شي چې خلک به خبر شي چې مفتي صاحب ته د کوم ځای لګي، هلته خو هغه ده ووې. نو چې دا خلک زمونږ په دې دغه کې پاتې شي، په دې زمونږ د دې بادشاهي او تسلط لاندې پاتې شي، څوک ورته حق بیان نه کړي. نن مې دغه یو کس خبرې اورېدې، ضمیر انسانیت او اسلام او ایمان او غیرت چې سړي کې مړ شي. زمونږ پتنګانو یا بل ورځ یو جومات شهید کړی دی، تاسې په فخر سره ورب الکعبه دی الفاظو الله په کور کې قسم خورم، وی زمونږ په تنګانو ابل ورځ یو جماعت وران کړی دی او شهید کړی دی او ډیر ښه کاری وی کړی. اخر دشمنی دی هدف ور ورسید، مندر ته څه نه وی، درگاه او دربار آباد دی، گیرجا آباد ده، ارس آباد دی. ولید دی اهل حق د جماعت ته سی پرانه دغه وجه داده چې دوی به د خلک په دی راړی چې قران او حدیث. اوس موږ چې د څومره درسونه کوو د علامی زه بیانو، تاسو ته وایم دا نه ښه ده به حدیثونه شروع شي، تاسو په دې عادت شوي. اوس چې کوم ځي کوم تاسو یو بیان کې کښېنئ که نه، د تجربه وکړئ، تاسو ته به تجربه هم شوي چې کله هم تاسو د یو ملا بیان ته کښېناستئ او قرآن او حدیث پکې نه و، تاسو له به خوند نه درکوي او تاسو چې له جومات نه راوځئ نو د یو بل سره به لګیا شي وړه او ټولې خپلې خبرې وکړي. خو یو ځای کې ونه وي چې الله وایي، د الله رسول الله وایي، او موږ تقریرونه اورېدلي دي مولیانو قرآن او حدیث سره چې نه لګي، په ګېنټو ګېنټو تقریر به وکړي، خو قال الله او قال رسول به کې وانه اوري، او تقریر به په ګېنټو ګېنټو وکړي، او بس په خټه کې اوبه خډېره کړي چې نوم نه لیده پیغمبر او چې ویلی یو منګړت روایت به بیان کی، د خپل مذهب د مضبوطوالي لپاره او د خپلې خبرې د مضبوطوالي لپاره. الله سبحانه وتعالی دې په دې منهج باندې موږ د مرګ پورې قائم او دائم لري. الله دې موږ ټول تړلي وساتي د قرآن او د حدیث سره. د دې باره کې به تپوس کی ګوره، ښه مطمئن اوسئ، ښه شکیان خو نه یې، ښه مطمئن اوسئ. قبر کې هم دغه تپوس دی، رب، اسلام او پیغمبر، دغه درې تپوسونه. ماذا عجبتم المرسلین، پیغمبرانو چې تاسو ویلي هغه منلی و که نه منلی، قرآن چې ما کوم در لېږلی و هغه منلی و که نه منلی، همدا تپوس دی. بل تپوس ګوره نشته، بل تپوس نشتی. نو تیاری وکړئ د دغه تپوسونو دپاره په دې طریقه باندې چې قرآن او حدیث هغه عملي کوي په خپل ژوند کې راولئ. الله دې موږ له توفیق راکړي. خما کومه نښه ذکر کوله؟ تجارت به عام شي، تر دې چې زنانه به هم تجارت کوي. حدیث په دې باندې واوره. امام ابو داود الطیالسی او امام نسائی امام حاکم رحمهم الله دې درېونو د روایت راوړې د عمرو بن تغلب رضی الله عنه، ان من اشراط الساعه
د قیامت علامات وی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډیر علامات په دغه حدیث کې ذکر کړی دي. یو یې پکې دا ذکر کړی ده وتفشو التجاره، تجارت به څه شي؟ عام شي. بل دلیل به مې واله چې زړه دې ښه مطمئن شي، امام احمد بن حنبل رحمه الله او امام حاکم ده حدیث راوړی د عبدالله بن مسعود رضی الله عنه، ان بین یدی ساعه، د قیامت نه مخکې به دا کارونه لازم کیږي، تر دې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پکې به دا ذکر کړو، وتفشو التجاره او تجارت به عام شي، حتى تعین المرأة زوجها على التجاره، تر دې چې ښځه به د خاون مرسته کوي په تجارت کې، ښځه به د خاون مرسته کوي په څه کې؟ په تجارت کې. دا علامه هم راښکاره شوې ده. نن سبا تجارت عام دی. پخوا به تجارت چېرته علاقه کې کلي کې کس نیم به چېرته تجارت و، اوس که غریب دی او که مالدار دی خو تجارت یې ځان له شروع کړ دی، څه نه څه تجارت روان دی، دکانونه ډیر شو، بازارونه ډیر. دا حدیث دا نښه هم را روانه ده چې بازارونه به ډیر شو. بازارونه ولې ډیر شو؟ ځکه چې تجارت ډیر شو. زموږ دې کیلو ته وګوره ځه، دا دې چې کیلو که دې سپینګیرو نه یې تپوس کړو نو دکان دوه به پکې چېرته نه و. او اوس د هغې نه مکمل بازارونه جوړ شوي دي، دو دو چته او درې درې چته مارکیټونه پکې جوړ شو، باقاعده د هر شي دکان، د هر شي سوپر مارکیټ پکې جوړ شو، او په خلکو باندې هغه ځای تنګ شو، نورم ګرځي په دکانونو پسې او په ځایونو پسې، خو نه میلاویږي. د تجارت دومره عام شو، د قیامت په نښو کې یو نښه ده چې تجارت به عام شي. وایي تر دې چې زنانه به د خاون مرسته کوي په تجارت کې، زنانه به هم تجارت شروع کړي. نو نن سبا ډېرو زنانو هم تجارت شروع کړی. اگر که زمونږ د زنانه خو په دغه کې شاته دي ډېرې، خو د عربو د زنانه، د دې انګریزانو د زنانو ته وګوره، د پنجابیانو د زنانو ته وګوره، دوی ګوره خپل خپل تجارتونه. د تجارت د عام کېدو یو وجه دا هم ده چې نن سبا تجارت په انټرنیټ باندې دی. اوس ګوره دنیا پروګرامونه جوړ شوي دي، ته ځان سره موبایل کې ډاونلوډ کا، کم شی دې په کاري اډر ورکه، کور ته به ته راورسي بغیر د دکان نه، بغیر د بازار نه. څه شی چې ستا په کاري، زما ګړی په کار، ګړی ریټ دادی، رنګ یې دادی، په دوه ورځو کې به در رسي. دا تجارت خو ختم کولی شي، دیسي تجارت ختم کولی شي چې ځان له دیسي یو پروګرام جوړ کړي او بیا دغه سامانونه واخلي او په دې طریقه باندې کار شروع کړي. نو دا تجارت خو ختم کولی شي. او تجارت څه د ښځو دپاره حرام خو نه دی؟ تجارت د ښځو دپاره جایز دی که نه دی؟ جایز دی، خو په دې شرط چې کله پکې فتنه نه وي، او په دې شرط چې د شریعت مخالفت ورزي پکې ونه شي. زنانم تجارت کولی شي. خدیجه رضی الله عنها تجارت نه کو، او په تجارت کې څوک لېږلی؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم. بیا تجارت په دې سفر کې ته متاثره شوه چې کله ولېږو بیا هغه راغې، ګټې هم ډېر راوړه، امانتګر هم دی، نو هله ورته بیا د واده پیغام ورکو. نو تجارت دا جایز دی. بلکې زه دې خپلو وروڼو ته دا نصیحت کوم، زمونږ د پښتانه وروڼه دوی په دې باب کې ډېر کمزوري دي، خصوصا بیا هغه پښتانه چې کوم پاکستان په حدود کې اوسیږي، پاکستانیان دي. هغه پښتانه چې ښه دي کوم چې افغانستان کې دي، هغوی تجارت لا شوق کوي، خو زمونږ د تجارت ډېر شوق نه کوي. حالانکه تجارت کې ګوره برکت دی. بعض روایتونه دا خبره ثابته ده چې تجارت کې څه دی؟ برکت الله اچولی دی. او زمونږ دا کسان ګوره چې راشي دی نورو قومونو ته، ګوره دی عربو ته، د پنجابیانو ته، او دې خلکو ته، دوی ترقي وکړي. که شل کاله بعد ته دی په سعودي عرب کې وینه، دی هغه شان نه سم چې شل کاله مخکې و، بلکې هغه ډېره ترقي کړې. مخکې تیری ځان له تجارت کولو کړې، دکانې، کمپنی په ملک کې ځان لګړ تجارت روان کړی. زمونږ هغه سعودي ته څلوېښت کاله مخکې راغلی دی، اوس هم هغه شان دی، بلکې له دې چې پکې شته چې څلوېښت کاله مخکې ښه و، اوس یې حالات د هغې نه هم بدتر دي. اوس قرضو کې دی، ولې؟ ځکه چې عمر له هغه منډې په دیاړۍ پسې وهي، بلکې د پاکستان نه راغلی نه. هلته هغه ځي کې دی کوم چې د سعودي دا کسان دوی نه تپوس کوي، تاسو دیاړۍ له ځي هلته کوم ځي ته، لکه د هغه ځي نه اراده ده.
او کله چې د انسان اراده کمزوري نو په دغه کمزورو کارونو کې پاتې شي، اخره کې بیا یا په خپه کې دړو لګي، یا په ملا کې ولګي، یا په بله بیماري راشي او هر څه ختم شي. خدي ګورو استاد ته د یمن د خلک د خو د پوخانه مشهور دي. د رسول سلم په زمانه کې یمن د تاجران ډیر مشهور و، او دلته موږ ګورو سعودي عرب کې کړه تاجران ګورو یمنیان دي، اصل یمنیان دي، نشلتیان یې اغستې سعودي عرب پوخا. اوس ګورو یو یمنی ته ماشوم به هغه به ګاډۍ لګوري، مثال کې عطر به خرڅوي، خوشبویانې به خرڅوي، د جومات مخې ته ناسي خوشبویانې به خرڅوي، بلو چې ویني ځان لوړو کوم ته کې دکان کولاو کړی، بل ورځې چې بیا ویني څه وخت به د دکان یې لږ غټ کړی، بیا ښه غټ کړی، بیا چې پسې ورشي دکان په خوا کې بل دکان یې، او بیا چې پسې ورشي غټ تاجري، بیا د میلاویدو دپاره به وخ اخلي. دا هغه تاجر دی، تاسو دغه پیژنې که نه؟ خبر رانه کوم چې ته لاړ خو ستاسو د فائدې دپاره د بینک راجحه به پیژنې که نه؟ راجحي بینک د دې چې کوم دا مشر دی شیخ راجحي، دا ډېر دیندار سړی، ډېر ښه سړی دی، او الله ولا دومره مال ورکړی دی چې په انټرویو کې دا ویوي نیم سعودي عرب زه په خپلو پیسو ساتلی شم. د دې نه انټرویو اخیسته، دا ډېر دیندار سړی هم دی، د علم هم کړی او د غټو علماو سره د رسولو کې هم پاتې شوی. د دې نه انټرویو اخیسته وي، ته څنګه دومره مالداره شو؟ نو دې وي ما چې کله سبق وي جامعه کې، نو د هغه ورځو نه زما د تجارت سره شوق و، نو زه به وي د دې علماو دې درسونو له تلمه، دا مشرانو شیخان چې کوم دي، شیخ ابن باز او دا نور، د دوی په درسونو کې به زه کېناستم او ځان سره به ما په بوجۍ کې عطر وړو، نو درس ته ختمېدو نه یو پنځه منټه مخکې به زه راووتم بهر ته، او ما به هغه خپل عطر برابر کړو. نو دا کله چې به درس ختم شو، بهر خو به ډېره ګڼې دروازې سره خلکو به دا خوشبویانې اخیستې، یو ځي کې بل ځي کې، ورور هغه تجارت الله غټ کړو. نن هغه سړی دی چې هغه نیم سعودي زه ساتلی شم په خپلو پیسو، او زما استاد دغه دیاړي ده، دیاړي د مرګ پورې دیاړي ده، باقي کې مړ شي. وړوکی تجارت شروع که خو شروع کې تجارت، بل زمونږ د پښتانه دي چې په دې تجارت کې بوزدیرې دي، یریږي ټوټل به ورسره پنځه زره له پراته وي، په پنځو زرو باندې دی پیده پنځوس زره غواړي. کله تجارت شروع کړي ته ګټه به کوي که نه به کوي؟ نو تجارت خو یا به ګټه کوي یا به تاوان کوي، د دواړو ته به غاړه ږدي. دی وایي چې نه، ما داسې تجارت شروع کړی چې هغه سوچه ګټی. یوه دویم، زمونږ د پښتانه په خاورو باندې ډېر مین دي، پیسې راوړي او په خاوره کې ورننه باسي، پیسې راوړي او په ځمکو کې ورننه باسي. اوس دلته دا سعودیان دي، څومره مالداره خلک دي، خو ته ته پوښتې کوې ستا ځمکه کمې ده؟ وایي دغه کور مې دی بس. خدای به کروڑپتي لږ پتي، نوره ځمکه یې نه، نو په دې نورو پیسو تا څه کړي دي؟ وایي پلاني ځي کې مې تجارت دی، سلور مې پکې ښځې کړي دي، دا مې ګاډي دي، دا مې بچي دي، د ژوند نه مزې واخلي. زمونږ هغه وی ګټي وی ګټي کور خوا کې ځمکه کې وایي، او بیا چې دې دقې شان مړ لاړ شي، بیا هغه بچي وی نو وي یاره وی نو وي، دا اوس د څه کار کوي؟ خدای نوره به ورسره هم لږ اخیستی وایي، هغه وخت فرضای نه وه، نه په خپلې د ژوند نه فایده واخلي، نه بچو له فایده ورکړي، نه د ژوند د سهولیتو نه فایده واخلي. دا بس حقایق منن بیان کړو، خو ستاسو د فائدې دپاره مې بیان کړو. نو شوق د څه کوي؟ تجارت شوق کوي، خیر د معمولي پیسو نه شروع کړو. وړوکی ونته کې تجارت، وړوکی دکان ځان له کولاو کړه، دلته کلي کې رو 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 کې الله برکت وچی، دا به ډېریږي، تنخواه ستا محدود ته به دې ته ناسي، او که چېرته ستا کارونه د تنخواه نه ډېر شو، یعنی پیسو لګېدو ځای ډېر شو، به ته غرق شو، اوس به قرضې کې، او تجارت ورو پرو ډېریږي ډېریږي، هلته که ستا خرچې ډېریږي خو تجارت هم ډېریږي. نو بچو ته به دې هم سهولیات وي، تا ته به هم سهولیات وي، د ملګرو به پکې هم خیال وساتي، په دین باندې به هم ولګې. نو چې دی سړي خپلې تنخواه ته ناست محدود هغې پوره کېږي، نو دی پکې څه یاري وکړي، څه به دوستي وکړي، او څه به په دین باندې ولګي. نو زما سره متفق یې دی خبرو کې نه، اراده وکړي، کوشش وکړي، په دې ملک کې که په بل ملک کې که په خپل ملک کې، هر ځای کې چې د تجارت کوشش کوي. د قیامت په علامتو کې یو علامه دا شوه چې تجارت به څه شي؟ تجارت به عام شي. ښه، د هغې نه بعد بله علامه د قیامت دا ده، او دا دوه علامې دي، خو یو ځای به ذکر کړو. د دروغو ګوایانې به ډېرې شي، د دروغو ګوایانې به څه شي؟
تا به عامې شي او رښتینې ګواهانې به خلک پټوي. د دوی جدا جدا خبرې دي. د دروغو ګواهانې به څه شي؟ عامې شي او رښتینې ګواهانې به خلک پټوي. د قیامت په علاماتو کې دوه علامې دي. عبدالله بن مسعود رضی الله عنه حدیث ته امام احمد بن حنبل و امام حاکم راوړی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی بین یدی ساعه د قیامت مخکې به تاسو یو څو کارونه وینئ. نو دوی پکې ګوره ذکر کړو. کارونه خو ډېر دي خو موږ به ترې دوه ذکر کړو. شهادت الزور یو ده چې خلک به د دروغو ګواهانی کوي. دویم کتمان شهادت الحق او رښتینی ګواهانی به خلک پټوي. دا نه ښکاره شوې ده که نه؟ ښکاره شوې ده. د دروغو ګواهانی او حق ګواهي پټول وجه د هغې دا ده چې کله انسان کې دینداري کمه شي نو بیا دا قسمه کارونه کوي. د الله نه یره کمه شوه که نه؟ نو چې د الله نه یره کمه شوه او دنیا پرې زورورې شي نو دی به بیا د دروغو ګواهانی ورکوي او رښتینی ګواهانی به پټوي. حالانکه نصوص د دې په باره کې ډېر زیات راغلي دي چې یو به د دروغو ګواهي نه ورکوې او دویم حق ګواهي به نه پټې. الله په قرآن کې دا خبره کړې ده. په سورة الفرقان کې د مؤمنانو صفتې ذکر کړې دی. والذین لا یشهدون الزور. د دروغو ګواهان مؤمنان الله وی نه ورکوي. د دروغو ګواهي نه ورکوي. په بل ذکر الله وي په سورة بقره کې ولا تکتموا الشهادة. او حق ګواهانې به نه پټوي ورې. کم حق چې تا ته معلوم دی هغه باندې ګواهي ورکه دا به پټې نه. ومن یکتمها فانه آثم قلبه. او څوک چې دا حق پټوي او دا ګواهانې پټوي د ده زړه ګناهګار دی. حدیث کې راځي د انس بن مالک رضی الله عنه ويذكر النبي صلى الله عليه وسلم الكبائر. پیغمبر صلى الله عليه وسلم غټ ګناونه ذکر کول. ګناونه خو عام ګناونه دي خو بیا په دې ګناونو کې غټ او واړه دي. نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم کم ګناونه ذکر کول؟ دا غټ ګناونه ذکر کول. نو وی چې الشرك بالله الله سره شریک جوړول دا غټ ګناه ده. وقتل النفس په ناحق باندې څوک وژل دا غټ ګناه ده. وعقوق الوالدين امور پلار سره بد کول دا غټه ګناه ده. وی بیا وی چې الا انبئکم باکبر الکبائر په دې غټو کې درته غټه ګناه ونه خیم. ګوره په غټو کې غټه. وی په دې غټو کې درته غټه ګناه ونه خیمه. صحابو یا رسول الله ولې نه وی خیرات؟ وی قول الزور یا وشهادة الزور د دروغو ګواهي او د دروغو وینا. په صحیح بخاري کې دا حدیث دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته پوښتنه شي چې لوی ګناهونه کم یو دي. یو پکې ذکر کړي چې و شهادة الزور. په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا حدیث دی د ابوبکر رضی الله عنه وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډډه لګولې وه. وکان متکئا وي هغه دا غټ ګناهونه بیانول او ډډه یې لګولې وه. وی چې کله دیزی ته راورسید نو دسې نیغ کېناستو. وی الا وقول الزور او دا خبره یاد ساتي. وشهادة الزور الا وقول الزور وشهادة الزور بار بار دا خبره کوله. او وی په غټو ګناهونو کې یو دا د دروغو ګواهي د دروغو وینا د دروغو ګواهي د دروغو وینا. فما زال يكررها حتى قلنا ليته سكت. پیغمبر صلی الله علیه و آله او موږ چرمان اوس غلیش دا بار بار چې دیله دومره زور ورکو خو دا خبره هم نه کړه. نو دوه خبرې شو. شهادة الزور د دروغو ګواهي. ولې ګوره که یو سړی سوال وکړي چې شریعت د دروغو ګواهي ته د غټو ګناه غټه وي د غټو نه غټه ولې وته وي؟ وجه دا ده چې په دې سره د ته د یو انسان په مال باندې او په بدن باندې حمله کې او په دې ګواهي سره به ته حلالې هغه څه چې الله حرام کړي دي. نو ځکه دې ته اکبر الکبائر وي. زموږ په ملکونو کې خیال نه د ځمکې مسله شي د جیداد مسله شي
د به د ځان سره کسر روان کړي. خبر کوي دغه خلک چې دوی صرف په کبیره ګنا کې نه دي پراته، دوی په اکبر الکبایر کې پراته دي، د غټو ګناونو غټه ګنا. د دروغ ګوي ولي؟ د دروغ ګوي کې دا مې د تره زوی دی، دا مې رور دی، دا قام کې دی، دا نصب کې دی، دا یو ملګری دی. نه، الله په سورة النساء کې دا خبره کړې ده، وی حق چې وایي نو بالکل ښکاره وایي، ولو علی انفسکم، اگر که ستاسو په باره کې. او الوالدین، که بل طرف ته مور پلاری هم به حق وایي، که بل طرف ته دي روري تره دي ماما دي قوم دي نسب دي هر څوک، خو ته به کومه خبره کې؟ ته به حق خبره کې. ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې خبرې له ډېر زور ورکو، او دغه شان ګواهي به پټی نه، چې خبره تاته معلومه وي. حقوق العباد د انسان حق دی، او تاته پته دی چې دا مسله داسې ده، نو ګواهي ورکه، مه یېرېږه، حق بیان که، الله به درته د هغې اجر درکوي. نو دلته دا کم علامات شو؟ و دې تاسو کې ویښې د دروغو ګواهي به عام شي او حق ګواهي به پټوي. د دې نه باید به نښې ذکر کوو، موږ سره وخت لږ دی. دا درې نښې یو ځای راغلي دي حدیثو کې، نو درې ونه به یو ځای ذکر کړو. یوه نښه دا ده چې د حکومت خاص خلک او د هغوی پولیسان او د هغوی خیال ساتلو والا یا د هغوی په مرسته کې ظلم کوونکي به ډېر شي. دویمه نښه رشوتونه، بیع الحکم ورته وایي. یو منصب ته به سړی نشي رسېدی، نو رشوت به ورکي هغه ځای ته به ورسي. او دریم، قرآن بس خلک به دې ته ګوري چې د چا آواز پکې خوږ دی، خو دې ته به نه ګوري چې پوهېږي که نه پوهېږي. خو زموږ وایي داسې مولا په کار دی چې آواز یې صحیح، آواز یې خوږ وي. دا درې د قیامت علامات دي، سبحان الله. دا درې ونه راښکاره شوي دي. د عابس الغفاري رضی الله عنه روایت دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي بادروا بالموت سته، شپږ کارونه ذکر کړي دي چې د مرګ نه مخکې دا کارونه به راځي. او یو حدیث کې راځي چې زه په تاسو باندې د دې نه یېرېږم، امارة السفهاء، د دې به په خپل ځای کې تفصیل لاشي. قمقلان به امیران شي، قمقلانو ته به منصبونه میلاو شي. په معاشره کې چې کوم عقل خلک یې، هغه به څه شي؟ ابو مشران شي، ابو امیران شي، هغوی ته به منصبونه میلاو شي. حالانکه په مجلس کې په بیټک کې بوله د خبرې کولو چل نه ورځي، سبا له چې ګوري به د علاقې او د صوبې او د قوم او مشر به. دا نښه به په خپل ځای کې تفصیل بیانوو. وکثرت الشرط، شرط جمع د شرطي ده، جمع د څه ده؟ شرطي، لکه موږ چې ورته پولیس وایو. د دې څه مطلب دی؟ مطلب د دې دا دی چې د بادشاهانو په دروازه باندې به چوکیداران او پولیسان دا به څه شي؟ دا به ډېر شي. نه که څوک چېرته خپله یو مسله یو فیصله بادشا له وړه غواړي، مشرانو له وړه غواړي، ظلم ورسره شوی دی، نو ده ته به لار نه میلاویږي هغه ته د رسېدو. دا مطلب دی. د حکومت چوکیداران به دومره شي، د بادشا د وزیر سره دغه به ګارډ چې ورته وایي سیکورټي، او دا شرطه دا به ورسره دومره ډېره شي چې ته به بیا هغه ته رسېدلی شي، خپله مسله به ورته بیانولی نه شي. او یا دلته دا مطلب دی چې بیا به دوی د بادشاه په مرسته کې دې ته نه ګوري، خو چې له چا سره یې ظلم وکړو کوي به. دا د قیامت په نښو کې یو نښه ده. دویمه، وبیع الحکم، بیع الحکم به راوځي. دې څه مطلب د بیع الحکم؟ علماو د دې وضاحت داسې کړی چې یو سړی به یو منصب ته نشي رسېدی،
منصب ته رسېده محنت غواړي، قابلیت غواړي، نو دی به رشوت ورکي ځان به هغه منصب ته ورسوي. دا نښه تاسو لیدلې ده که نه ده؟ سبحان الله، دا حدیثونه سړی واوري، سړی بس زموږ د زمانې خبر روانه. منصب ته به نه شي رسېدی، پیسې به ورکي نو هغه منصب ته به ورسي. نو چې به پیسو باندې دې منصب ته ورسي، دی به د دې منصب حقدار نه دی. حقدار دی به حق ادا کړي؟ نه شي ادا کولی. واستخفافا بالدم وقطيعة الرحم، دې تفصیل به خپل ذکر راځي چې بلکې دا خو موږ سره تفصیل مخکې تیر شو چې وینه د مسلمانانو مبارزه نه شي. څه مطلب دی وینه د مسلمانانو مبارزه نه شي؟ خلق به یو بل وجهي، او دې تفصیل مخکې تیر شوی، دې عالمي تفصیل ما مخکې کړی. رشتې به پرې کړی شي، د دې تفصیل را روان دی انشاءالله. ونشوا یتخذون القرآن مزامیر، او د قرآن نه به خلق نغمې جوړې کړي. یقدمونه یغنیهم، سبحان الله، ویو امام به د دې دپاره مخکې کوي چې قرآن په ښایسته نغمه کې وایي. لیس بافقههم فی الدین ولا بعلمهم، د دې دپاره به نه یې مخکې کړی چې پوهه ډېر دی یا علم ورسره ډېر دی. خو ولې مخکې کړی دی؟ اواز یې خوږ دی. امام احمد بن حنبل، امام طبراني دا حدیث راوړی. د نور وضاحت خوش چې د بچیانو چوکیداران به ډېر شي، په دروازو باندې به څوکۍ والا ډېر شي، خیل ساتلو والا به ډېر شي. دویم، پیسې ورکول او منصب ته ځان رسول دا به عام شي. او دریم، په جومات کې به یو سړی امام کوي په څه باندې؟ په آواز باندې. زموږ د جوماتونو کې چې رقم قاریان دي اکثر، دا خبره زه علی بصیره کوم، ګرایسې نه کوم، ښه بدګماني نه ده، خو زموږ تجربه ده. ورب الکعبه ډېر پکې د عقیدې نه خبرو نه دي چې عقیده څه ته وایي. نورې مسلې نه وایم، نورې خو لا ډېرې غټې دي. د عقیدې نه نه خبر، د عقیدې نه. عقیده بنیادي مسله ده. پاتې لا ده چې د نورې مسلې، د مانځه او د زکات او د حج او د روجې، دا خو ډېرې غټې خبرې دي. لیکن تاسو بیا دی ولې امام کړی؟ وایي دیم په دې امام کړی دی چې آواز یې ښایسته دی. بس دغې دپاره جوماتونه خالی شوي، نږدې جومات ته پای کې څوک مونځ نه کوي، لرې جومات ته روان دي. د څه دپاره؟ آواز ښایسته دی. یعنی قیامت په علاماتو کې علامه ده. ها، قرآن چې آواز ښایسته وي، دا سړی په دین باندې پوه یا خو ډېر خوند کوي. خو چې یو سړی دغه مقصد وګرځي چې زموږ داسې مولا په کار دی چې آواز یې صرف خوږي، دا خو زیاتی شو. بلکې داسې عالم وګورو چې د دین په مسلو باندې پوهوي، سبا له به دی دلته خطبې کوي، دلته به درسونه کوي، دلته به بیانونه کوي. صحیح ده، ستاسو دا قاري صاحب آواز ډېر خوږ دی، خو په دین باندې نه دی پوه. نو دې سره موږ څه وکړو؟ څه فایدې شتې؟ هېڅ فایدې نشتې. نو قیامت په علاماتو کې یو علامه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا ذکر کړی ده چې خلک به بیا په دې پسې ګرځي چې د چا آواز خوږ دی. دې ته به نه ګوري چې د چا سره علم ډېر دی او څوک په دین باندې ډېر پوهېږي. نن چې ما کومې علامې بیان کړې، چا لیکلي؟ پوره ته لیکلي؟ بد ګاونډیتوب، فحش کارونه او ویناګانې به عام شي، تجارت به عام شي، کردی چې زنانه به هم کوي، د دروغو ګواهیانې به عامې شي، رښتینې ګواهیان یا حق ګواهیانې به پټوي، د حکومت نه کثرت الشرط، حکومت ساتونکي چې د حکومت کم چوکیداران دي، د بچیانو په دروازه باندې څوکۍ والا، او د هغوی سره چې کوم پولیس یې، هغه به ډېر شي، عام به شي. رشوت منصب د پاره به عام شي. اخیرانه دې ته به ګوري چې آواز د چا ښایسته دی، دې ته به څوک نه ګوري چې علم د چا سره شتي او د چا سره نشتي. په دې باندې به اکتفا وکړو انشاءالله. باقي علامات به پر روان درس کې ذکر کوو. الله سبحانه وتعالی دې موږ پوه کړي په قرآن او حدیث باندې. هذا والله اعلم،
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.